مګ ویجا خان د خوشاله مطلب نشو کولې وای لکادم دا ټول جنت به ورته پریدم نو قیمتي لکه غنم دي د یار شوندې وای که زما په اوچو شوندو باور نه کړې نو په دیر شمه سي بارا چې ته مې خوښې السلام علیکم ټول ملګرو ته سلام کوم الله مخه ساته الله خوشاله ساته آباد صاحب نن یو مرګری بل په دغه کې ولاړو ما یو کس را یو 2000 روپۍ را کړی او یو بل مرګری دی چې هغه جماعت اسلامي سره تعلق ساتي او دلته د پېښور کې پاتې کیږي هغه را پوهون څه پیسې را کړې وي 2000 روپۍ خو ځا اغه نسل کې دي او څه